زمنګا سړې پیسې او څو نوې دي دی مونږ ته وایي چې تاسو اسلام آباد تلار شئ د خپلې مالکانو نه وغواړئ اسلام آباد تلار شو هغه مونږ سره جی ملاویږي په مونږ باندې لپاسه اختر را روان دی مونږ خپلو بچولا او کورته سره څه درک نشته چې مونږ په کورته لا فارغ کړی مې یو میاش وشو سبا راځه وایي سب رالمنو بل سبا راځه دسې یو میاش وشو روزانه ټیم او ټیم چترال کې د لاوی هایډرو پروجیکټ بجلی ګر باندې انتهایی سست رفتارې سرکار روان دی او دا بجلی ګر په وخت تیار نشو د صوبایي محکمه توانایي لاړخه د یو کم اویا میګاواټه لاوی پن بجلی ګر پرانیسته عمران خان په کال 2019 کې داغه وخت وزیر اعلی پرویز خټک سره کړې وه د بجلی ګر لومبه برخه کار دسمبر کې پوره کېدل په کارو خو په کم رفتار سره چې په دې کار روان دی نو داسې نه ښکاري چې دا شپږ کاله کې هم تیار شي د دې بجلی ګر ټیکا د چین او پاکستان تعمیراتي کمپنو ته ورکړل شوې وه که یو طرف ته بجلی ګر باندې کار رو او ناقص روان دی نو بل طرف ته تعمیراتي کمپنۍ مزدورانو او ټیکادارانو ته خپل مزدوري هم نه ورکوي داسې ښکاري چې د صوبایي محکمه پیډو یعنی پښتونخوا انرژي ډیولپمنټ ارګنایزیشن په فانی پروجیکټ ډایریکټر هډو زده کار نگرانی نه کړې د سواد سره تعلق لرونکو حسته خان وایي چې هغه د دوه کالو راسي دی بجلیګر کې کار کوي د سره شل نه زیات مزدوران هم دي خو هغه خپل 1600 روپۍ سرور اینڈ کمپنی نه ورکوي دیو تا جی زمنګا سره زړې پیسې او څو نوې دي هغه منګا د دیو نه چې وغواړو په دې افیس کې د خپل چتر کی لاوی پراجه نو دیو مونږ ته وای چې تاسو اسلام آباد تلاړ شئ د خپلې مالکانو نه وغواړئ چې مونږه اسلام آباد تلاړ شو زمونږه د خپلې مالک چې کم د شاریار بټي اور بټي صاحب شریف بټي هغه مونږ سره جی ملاوی کی نه مخ زیر نور مزدوران هم د میاشتو راسي د خپلې مزدوري اخستو د پاره د دفتر چکرې لګوي خو تش لاس واپس کورونه ته ځي او وس په مونږ باندې لپاسه اختر را روان دی او منګه خپل بچولا او کورته منګه سره څه درک نشته چې منګه په کورته لاړ شو نو خپل بچولا به منګه څه جواب ورکو د درې میاش کار ما دی سرور کپنې سره کار وکړو بیا فارغ کړی مې یو میاش وشو بس سبا راځه وای سب رالمنو بل سبا راځه دسې یو میاش وشو روزانه ټیم او ټیم زه دا غواړم کې حکومت دې موږ سره لکه هغه وکړي د بجلیګر نوی پروجیکټ ډایریکټر پلکتاج هم په دې محل د کار معاینه کوله هغه وایي چې پیډو تقریبا 1.5 روپۍ ایڈوانس کې دې کمپنۍ ته ورکړي دي د سرور کمپنۍ ویان شوکت هم د کار تصدیق وکړو زموږ ټیم د سرور اینڈ کمپنۍ مالک شهریار بټي او نورو سره بیا بیا تماس ونیو خو هغوی ټیلیفون اٹینډ نه کړو خایسته خان د دروش اسسټنټ کمشنر ته هم درخواست ورکړي دي چې هغه ته د خپل مزدوري ورکړي شي دا مزدوران او سب کنټریکټر د صوبایي وزیر اعلی او د توانایي د محکمې وزیر او اعلی چارواکو نه غوښتنه کوي چې دوی ته خپل مزدوري د اختر نه مخکې ورکړي شي چې دوی په خپل بچولا د اختر لپاره نوې جامې او پیزار واخلي د چترال سیاسي او سماجي ډلې دا غوښتنه هم کوي چې په دې اړه دې تحقیقات وشي چې دا کار ولې دومره لیټ شو او د ناقصه کار ذمہ دارو غړو خلاف دې قانوني کاروي وشي لاوی پن بجلی ګر شپه میاشتې پاس پور کېدل په کارو خو د بده مرغه کار دونه سستې سر روان دي چې دا شپه کال کې نه پوره کیږي دین علاوه سب کنټریکټر او مزدورانو ته متعلق خپل ادایګي هم نه ده کړی دا ځبل شوی خلک د صوبایي حکومت نه غوښتنه کوي چې د پیډو په ذریعه دي دوی ته پر وخت ادایګي وکړي او د کار رفتار دې تیز کړي شي چې دا بجلی ګر په وخت مکمل شي او په ملک کې د بجلی په بحران باندې قابو مونږ شي ګلام افتاروقی مانن ټی وی چترال